ته هم د دې خاموشو دعاو قدر وکړه. ستا د راتګ په هیله مې ماښامونه روښانه وو، اوس د دې تتو څراغونو حال ته نظر وکړه. د سپرلي هر ګل ستا د خندا ژباړه ښکارېده، نن د خزان له پاڼو نه هم لږ عبرت واخله. ما باران له داد ستا انځور جوړاوه، د دوی رینځو له افقو سره لیک سفر وکړه. که د غرونو په څوکو دې زما آواز واورېد، د باد له سندرو سره لیک ټینګ شه فکر وکړه. ما د سپوږمۍ له رغانه ستا د لارې څراغ جوړ کړ، ته د تیارو له زړه نه د ربا قدر وکړه. د سیند هر سپستا د نوم نغمه زمزمه کوي، ته د دې مستو اوبو ژبه لږ واوره. د صحرا هر دانه زما د صبر شاهده ده، ته د دې اوږد انتظار انداز وکړه. ما خپل خوبونه ستا په سترګو کې کرلي وو، ته د هغو وچو فصلونو پوښتنه وکړه. که مې مسکا د کله ساده وګګله، نن د هغې تر شا په فکر تل د فکر وکړه. ما د وفا په لار کې هر څه درد وبایلل، ته د دې قربان دی ارزښت له احساس کړه. لا هم د زړه په کلي کې ستا لپاره ځای شته، خو د رات که تر مخه د خپل زړه نه پوښتنه وکړه. که تقدیر بیا زموږ لارې سره یو ځای کړي، د خاموشۍ پر ځای د مینې خبرې وکړه. زه به تر هغه د لاسونه پورته ساتم، چې ته د خپل وجدان له هندارې سره مخ شې. د ژوند هر پاڼه نیمګړې ښکاري بې له تا، ته د نیمګړې کتاب وروستی باب ولیکه. د باران بوی، د ګل مسکا او د باد سندرې، ټولې ستا د یادونو له رنګونو بکې دي. ما د ستورو په شمېر شپه شپه تا یاد کړي، ته هم یو ماښام زما د یادونو مل شه. که رښتیا مینه یوازې په خبرو نه وي، ما د عمل په ژبه یو ځل راته ځواب راکړه. که بیا د زړه زما د مینې اواز واورېد، لږ تر لږه په دې اړه یو څه فکر وکړه. ستا د یادونو کاروان لا هم زما له زړه تېرېږي، هر صادق په نوم تلېږي، هر دعا د تنوم ختمېږي. که اوښ زموږ تر منځه د وطنونو دیوالونه درولي، لا هم د هیلو یو وخت پرانیستې ده، ورته لږ نظر وکړه. ما د سپرلي له هر ګل سره ستا د راتګ زیره تللی خو خزان راغی پارې ولوېدې، اوس ته د مې ستړې شوې. د باران ساعت چې پر بام غورځېدل، ما پکې ستا د قدمونو نغمه واورېده. که د غرونو باد دی زما سلام دې روسوي، هیله ده چې دا ځل یې بې ځوابه پرېږدې. زما د زړه هره درزه ستا د نوم تسبیح ده، د راز د کلونو په چوپتیا مې هم بدل نه شو. ما د ستورو له روا سره ستا د سترګو تشبیه کړئ، خو ستا که مسکا په شان زړه مې بیا ونه لیده. که یو ورزش دې د زړه په ښار کې یوازیتوب احساس کړ، زما د داو دروازه بلا هم پرانیستې وي. زه نه د بیلو سري یم نه د نفرت یوازې دومره وایم، چې د مینې ارزښت مه هېروم. ژوند د سیند په څېر روان دی، خو ځینې یادونه د برو په شان تل پاتې کېږي. که تقدیر دی یو زموږ لارې سره دې کړي دا ځل به خاموشي نه، بلکې رښتینې خبرې کو. د میخاو لمر چې د غرونو تر شا تناو شي، زما هیله بیا هم ستا د راتګ
دي شونډه خوشیدو کوي که یو ورزز د پخوانو خاطرو کتاب پرانیس زما نوم د پکې لا هم د وفا رنګ لیکل شوی د ژوند د ټولو ښکلې مینه هغه ده چې تخت په تېرېدو هم خپل رنګ له لاسه ورنه کړي ستا د راتګ په هیله مې ماښامونه روښانه وو اوس د دې تتو څراغونو حال ته نظر وکړه د سپرلي هر ګل ستا د خندا ژباړه ښکارېده نن د خزان له پاڼو نه هم لږ عبرت واخله ما باران له داد ستا انځور جوړاوه د دوی رینځو له افقو سره لیک سفر وکړه که د غرونو په څوکو دې زما آواز واورېد د باد له سندرو سره لیک ټینګ شه فکر وکړه ما دې سپوږمۍ له رغانه ستا د لارې څراغ جوړ کړ ته د تیارو له زړه نه د ربا قدر وکړه د سیند هر سپستا د نوم نغمه زمزمه کوي ته د مستو اوبو ژبه لږ واوره د صحرا هر دانه زما د صبر شاده ده ته د دې اوږد انتظار انداز وکړه ما خپل خوبونه ستا په سترګو کې کرلي وو ته د هغو وچو فصلونو پوښ کتنه وکړه که مې مسکا دې کله ساده وګګله نن د هغې تر شا په فکر تل د فکر وکړه ما د وفا په لار کې هر څه درد وبایلل ته د دې قربان دی ارزښت له احساس کړه لا هم د زړه په کلي کې ستا لپاره ځای شته خو د رات که تر مخه د خپل زړه نه پوښتنه وکړه که تقدیر بیا زموږ لارې سره یو ځای کړي د خاموشۍ پر ځای د مینې خبرې وکړه زه به در حق د لاسونه پورته ساتم چې ته د خپل وجدان له هندارې سره مخ شې د ژوند هر پاڼه نیمګړې ښکاري بې له تا ته د نیمګړې کتاب وروستی باب ولیکل د باران بوی د ګل مسکا او د باد سندرې ټولې ستا د یادونو له رنګونو بکې دي ما د ستورو په شمېر شپ شپ تا یاد کړي ته هم یو ماښام زما د یادونو مل شه که رښتیا مینه یوازې په خبرو نه وي نو د عمل په ژبه یو ځل راته ځواب راکړه که بیا د زړه زما د مینې اواز واورېد لږ تر لږه په دې اړه یو څه فکر وکړه ستا د یادونو کاروان لا هم زما له زړه تېرېږي هر صادق په نوم تلېږي هر د عادت نوم ختمېږي که اوښ زموږ تر منځه د وطنونو دیوالونه درولي لا هم د هیلو یو وخت پرانیستې ده ورته لږ نظر وکړه ما د سپرلي له هر ګل سره ستا د راتګ څېره تللی خو خزان راغی پارې ولوېدې اوس ته د مې ستړې شوې د باران ساعت چې پر بام غورځېدل ما پکې ستا د قدمونو نغمه واورېده که د غرونو باد دی زما سلام دې روسوي هیله ده چې دا ځل مې بې ځوابه پرېږدې زما د زړه هره درزه ستا د نوم تسبیح ده د راز د کلونو په چوپتیا مې هم بدله شو ما د ستورو له روا سره ستا د سترګو تشبیه کړئ خو ستا که مسکا په شان زړه مې بیا ونه لیده که یو ورزز دې د زړه په ښار کې یوازیتوب احساس کړ زما د داو دروازه بلا هم پرانیستې وي زه نه د بیلو سري یم نه د نفرت یو امزي دومره وایم چې د مینې ارزښت مهرو یم د سیند په څېر روان دي خو ځینې یادونه د برو په شان تل پاتې کېږي که تقدیر دی یو زموږ لارې سره
غزل بخاموشی نه بلکې رښتینې خبرې کو د میخاو لمر چې د غرونو تر شا تناو شي زما هیله بیا هم ستا د راتګي پر راشونډې وي که دې زما د فکر ژبه نه ده لوستي نو لکه له د زړه چوپتیانې واوره زه به د وفا څراغ کرو وروستی سلګی بل ساتم که څه هم دنتظار شته اوږده وي هر دا امیده ده چې ته خوشحاله اوسې که زما عادت نه یې بیا هم دې شونډه خوښو دګوي که یو ورزش د پخوانیو خاطرو کتاب پرانیست زما نوم به پکې لا هم د وفا په رنګ لیکل شوی وي د ژوند د ټولو ښکلې مینه هغه ده چې دوخت په تېرېدو هم خپل رنګ له لاسه ورنه کړي ستا د راتګ په هیله مې ماښامونه روښانه وو اوس د دې تتو څراغونو حال ته نظر وکړه د سپرلي هر ګل ستا د خندا ژباړه ښکارېده نن د خزان له پاڼو نه هم لږ عبرت واخله ما باران له داد ستا انځور جوړاوه د دوی رینځو له افقو سره لیک سفر وکړه که د غرونو په څوکو دې زما آواز واورېد د باد له سندرو سره لیک ټیم شه فکر وکړه ما د سپوږمۍ له رغانه ستا د لارې څراغ جوړ کړ ته د تیارو له زړه نه د ربا قدر وکړه د سیند هر سپستا د نوم نغمه زمزمه کوي ته د مستو اوبو ژبه لږ واوره د صحرا هر دانه زما د صبر شاده ده ته د دې اوږده انتظار انداز وکړه ما خپل خوبونه ستا په سترګو کې کرلي وو ته د هغو وچو فصلونو پوښتنه وکړه که مې مسکا د کله ساده وګګله نن د هغې تر شا په فکر تل د فکر وکړه ما د وفا په لار کې هر څه درد وبایلل ته د دې قربان دی ارزښت له احساس کړه لا هم د زړه په کلي کې ستا لپاره ځای شته خو د رات که تر مخه د خپل زړه نه پوښتنه وکړه که تقدیر بیا زموږ لارې سره یو ځای کړي د خاموشۍ پر ځای د مینې خبرې وکړه زه به تر هغه د لاسونه پورته ساتم چې ته د خپل وجدان له هندارې سره مخ شې د ژوند هر پاڼه نیمګړې ښکاري بې له تا ته د نیمګړې کتاب وروستی باب ولیکل د باران بوی د ګل مسکا او د باد سندرې ټولې ستا د یادونو له رنګونو بکې دي ما د ستورو په شمېر شپ په شپ تا یاد کړي ته هم یو ماښام زما د یادونو مل شه که رښتیا مینه یوازې په خبرو نه وي نو د عمل په ژبه یو ځل راته ځواب راکړه که بیا د زړه زما د مینې اواز واورېد لږ تر لږه په دې اړه یو څه فکر وکړه ستا د یادونو کاروان لا هم زما له زړه تېرېږي هر صادق په نوم تلېږي هر د عادت نوم ختمېږي که اوښ زموږ تر منځه د وطنونو دیوالونه درولي لا هم د هیلو یو وخت پرانیستې ده ورته لږ نظر وکړه ما د سپرلي له هر ګل سره ستا د راتګ زیره تللی خو خزان راغی پارې ولوېدې اوس ته د مې ستړې شوې د باران ساعت چې پر بام غورځېدل ما پکې ستا د قدمونو نغمه واورېده که د غرونو باد دی زما سلام دې روسوي هیله ده چې دا ځل مې بې ځوابه پرېږدې زما د زړه هره درزه ستا د نوم تسبیح ده د راز د کلونو په چوپ یعنې هم بدل
مشو ما دستور لروا سرستا دسترګو تشبیه کړی خو ستا که مسکا په شان زلونې د یوونه لیده یو ورزش د تسرک خاکی یوازې توب احساس کړ زما د داو دروازه بلا هم پرانیستې وي زه د دیلو سریم نه د نفرت یو انځي دومره وایم چې د مینې ارزښت مهروم یم د سیند په څېر روان دي خو ځینې یادونه د برو په شان تل پاتې کېږي که تقدیر دی یو زموږ لارې سره دې کړي دا ځل به خاموشي نه بلکې رښتینې خبرې کو د میخاو لمر چې د غرونو تر شا تناو شي زما هیله بیا هم ستا د راتګي پر راشونډې وي که دې زما د فکر ژبه نه ده لوستي نو لکه له د زړه چوپتیانې واوره زه به د وفا څراغ کرو وروستی سلګی بل ساتم که څه هم د انتظار شته اوږده وي هر دا امیده ده چې ته خوشحاله اوسې که زما عادت نه یې بیا هم دې شونډ له خوښیو ډک وي که یو ورزش د پخوانیو خاطرو کتاب پرانیست زما نوم به پکې لا هم د وفا په رنګ لیکل شوی وي د ژوند د ټولو ښکلې مینه هغه ده چې تخت په تېرېدو هم خپل رنګ له لاسه ورنه کړي د دې خاموشو داو قدر وکړه ستا د راتګ په هیله مې ماښامونه روښانه اوس د دې تتو څراغونو حال ته نظر وکړه د سپرلي هر ګل ستا د خندا ژباړه ښکارېده نن د خزان له پاڼو نه هم لږ عبرت واخله ما باران له داد ستا انځور جوړاوه د دوی رینځو له افقو سره لیک سفر وکړه که د غرونو په څوکو دې زما اواز واورېد د باد له سندرو سره لیک ټینګ شه فکر وکړه ما دې سپوږمۍ له روانه ستا د لارې څراغ جوړ کړ ته د تیارو له زړه نه د ربا قدر وکړه د سیند هر سپستا د نوم نغمه زمزمه کوي ته د مستو اوبو ژبه لږ واوره د صحرا هر دانه زما د صبر شاده ده ته د دې اوږده انتظار انداز وکړه ما خپل خوبونه ستا په سترګو کې کرلي وو ته د هغو وچو فصلونو پوښتنه نه وکړه که مې مسکا د کله ساده وګګله نن د هغې تر شا په فکر تل د فکر وکړه ما د وفا په لار کې هر څه درد وبایلل ته د دې قربان دی ارزښت له احساس کړه لا هم د زړه په کلي کې ستا لپاره ځای شته خو د رات که تر مخه د خپل زړه نه پوښتنه وکړه که تقدیر بیا زموږ لارې سره یو ځای کړي د خاموشۍ پر ځای د مینې خبرې وکړه زه به در هغه د دعا لاسونه پورته ساتم چې ته د خپل وجدان له هندارې سره مخ شې د ژوند هر پاڼه نیمګړې ښکاري بې له تا ته د نیمګړي کتاب وروستی باب ولیکل د باران بوی د ګل مسکا او د باد سندرې ټولې ستا د یادونو له رنګونو بکې دي ما د ستورو په شمېر شپه شپه تا یاد کړي ته هم یو ماښام زما د یادونو مل شه که رښتیا مینه یوازې په خبرو نه وي نو د عمل په ژبه یو ځل راته ځواب راکړه که بیا د زړه زما د مینې اواز واورېد لږ تر لږه په دې اړه یو څه فکر وکړه ستا د یادونو کاروان لا هم زما له زړه تېرېږي هر صادق په نوم تلېږي هر د عادت نوم ختمېږي که اوښ زموږ تر منځه د وطنونو د
والو ندرولي لا هم د هیلو یو وخت پرانیستی ده ورته لږ نظر وکړه ما د سپرلي له هر ګل سره ستا د راګزیرا تللی خو خزان راغی پارې ولوی دی اوس د دې مستري شوي د باران سات چې پر بام غورځېدل ما پکې ستا د قدمونو نغمه واورېده که د غرونو باد دی زما سلام دې روسوي هیله ده چې تاسلي دې ځواب پرېږدي زما د زړه هره درزه ستا د نوم تسبیح ده د راز د کلونو په چوپتیا یعنې هم بدل مشو ما د ستورو له روا سره ستا د سترګو تشبیه کړئ خو ستا که مسکا په شان زړه مې بیا ونه لیده که یو ورزش دې د زړه په خار کې یوازیتوب احساس کړ زما د داو دروازه بلا هم پرانیستې وي زه نه د بیلو سري یم نه د نفرت یو انځي دومره وایم چې د مینې ارزښت محروم یم د سیند په څېر روان دي خو ځینې یادونه د برو په شان تل پاتې کېږي که تقدیر کې یو زموږ لارې سره ټپي کړي دا ځل به خاموشي نه بلکې رښتینې خبرې کو د میخاو لمر چې د غرونو تر شا تناو شي زما هیله بیا هم ستا د راتګي پر راشونډې وي که دې زما د فکر ژبه نه ده لوستي نو لکه له د زړه چوپتیا مې واوره زه به د وفا څراغ کرو وروستی سلګی بل ساتم که څه هم د انتظار شته اوږده وي پرده امیده ده چې ته خوشحاله اوسې که زما عادت نه یې بیا هم دې ژوند له خوښیو ډک وي که یو ورزش د د پخوانیو خاطرو کتاب پرانیست زما نوم به پکې لا هم د وفا په رنګ لیکل شوی وي د ژوند د ټولو ښکلې مینه هغه ده چې دوخت په تېرېدو هم خپل رنګ له لاسه ورنه کړي ستا د راتګ په هیله مې ماښامونه روښانه وو اوس د دې تتو څراغونو حال ته نظر وکړه د سپرلي هر ګل ستا د خندا ژباړه ښکارېده نن د خزان له پاڼو نه هم لږ عبرت واخله ما باران له داد ستا انځور جوړاوه د دوی رینځو له افقو سره لیک سفر وکړه که د غرونو په څوکو دې زما اواز واورېد د باد له سندرو سره لیک ټینګ شه فکر وکړه ما د سپوږمۍ له رغانه ستا د لارې څراغ جوړ کړ ته د تیارو له زړه نه د ربا قدر وکړه د سیند هر سپستا د نوم نغمه زمزمه کوي ته د مستو اوبو ژبه لږ واوره د صحرا هر دانه زما د صبر شاده ده ته د دې اوږده انتظار انداز وکړه ما خپل خوبونه ستا په سترګو کې کرلي وو ته د هغو وچو فصلونو پوښتنه وکړه که مې مسکا د کله ساده وګګله نن د هغې تر شا په فکر تل د فکر وکړه ما د وفا په لار کې هر څه درد وبایلل ته د دې قربان دی ارزښت له احساس کړه لا هم د زړه په کلي کې ستا لپاره ځای شته خو د رات که تر مخه د خپل زړه نه پوښتنه وکړه که تقدیر بیا زموږ لارې سره یو ځای کړي د خاموشۍ پر ځای د مینې خبرې وکړه زه به در حق د لاسونو پورته ساتم چې ته د خپل وجدان له هندارې سره مخ شې د ژوند هر پاڼه نیمګړې ښکاري بې له تا ته د نیمګړې کتاب وروستی باب ولیکل د باران بوی د ګل مسکا او د باد سندرې
ټولستا د یادونو لرنګونو بکې دي مدستور په شمیر شپ پتا یاد کړي هم یو ماښام زما د یادونو مشه که رښتیا مینه یوازې په خبرو نه وي نو د عمل په ژبه یو ځل راته ځواب راکړه که بیا د زړه زما د مینې اواز واورېد لږ تر لږه په دې اړه یو څه فکر وکړه ستا د یادونو کاروان لا هم زما له زړه تېرېږي هر صادق په نوم پیلېږي هر د عادت نوم ختمېږي که اوښ زموږ تر منځه د وطنونو دیوالونه درولي لا هم د هیلو یوه کټ پرانیستې ده ورته لږ نظر وکړه ما د سپرلي له هر ګل سره ستا د رات ګزیره تللی خو خزان راغی پارې ولوېدې اوس د دمې ستړې شوې د باران ساعت چې پر بام غورځېدل ما پکې ستا د قدمونو نغمه واورېده که د غرونو باد دی زما سلام دې روسوي هیله ده چې دا ځل یې بې ځوابه پرېږدې زما د زړه هره درزه ستا د نوم تسبیح ده د راز د کلونو په چوپتیا یعنې هم بدل نه شو ما د ستورو له روا سره ستا د سترګو تشبیه کړئ خو ستا که مسکا په شان زړه مې بیا ونه لیده که یو ورزش دې د زړه په ښار کې یوازیتوب احساس کړ زما د داو دروازه بلا هم پرانیستې وي زه نه د بیلو سري یم نه د نفرت یو انځي دومره وایم چې د مینې ارزښت محروم یم د سیند په څېر روان دي خو ځینې یادونه د برو په شان تل پاتې کېږي که تقدیر کې یو زموږ لارې سره دې کړي دا ځل به خاموشي نه بلکې رښتینې خبرې کو د میخاو لمر چې د غرونو تر شا تناو شي زما هیله بیا هم ستا د راتګي پر راشونډې وي که دې زما د فکر ژبه نه ده لوستي نو لکه له د زړه چوپتیا نه واوره زه به د وفا څراغ کرو وروستی سلګی بل ساتم که څه هم د انتظار شپه اوږده وي هر دا امیده ده چې ته خوشحاله اوسې که زما عادت نه یې بیا هم دې شونډه خوښو دګوي که یو ورزش د د پخوانیو خاطرو کتاب پرانیست زما نوم به پکې لا هم د وفا په رنګ لیکل شوی وي د ژوند تر ټولو ښکلې مینه هغه ده چې دوخت په تېرېدو هم خپل رنګ له لاسه ورنه کړي ستا د راتګ په هیله مې ماښامونه روښانه وو اوس د دې تتو څراغونو حال ته نظر وکړه د سپرلي هر ګل ستا د خندا ژباړه ښکارېده نن د خزان له پاڼو نه هم لږ عبرت واخله ما باران له داد ستا انځور جوړاوه د دوی رینځو له افقو سره لیک سفر وکړه که د غرونو په څوکو دې زما آواز واورېد د باد له سندرو سره لږ ټینګ شه فکر وکړه ما د سپوږمۍ له رغانه ستا د لارې څراغ جوړ کړ ته د تیارو له زړه نه د ربا قدر وکړه د سیند هر سپستا د نوم نغمه زمزمه کوي ته د مستو اوبو ژبه لږ واوره د صحرا هر دانه زما د صبر شاده ده ته د دې اوږده انتظار انداز وکړه ما خپل خوبونه ستا په سترګو کې کرلي وو ته د هغو وچو فصلونو پوښتنه نه وکړه که مې مسکا د کله ساده وګګله نن د هغې تر شا په فکر تل د فکر وکړه ما د وفا په لار کې هر څه درد وبایلل ته د دې قربان د ارزښت له احساس کړه لا هم د زړه په کلي کې
تا لپاره زایشت خود رات کتر مخد خپل زرنا پوخت نو کړه که تقدیر بیا زموږ لارې سره یو ځای کړي د خاموشۍ پر ځای د مینې خبرې وکړه زه به در حق د لاسونو پورته ساتم چې ته د خپل وجدان له هندارې سره مخ شې د ژوند هر پاړه نیمګړې ښکاري بې له تا ته د نیمګړې کتاب وروستی باب ولیکل د باران بوی د ګل مسکا او د باد سندري ټولې ستا د یادونو له رنګونو بکې دي ما د ستورو په شمېر شپ شپ تا یاد کړي ته هم یو ماښام زما د یادونو مل شه که رښتیا مینه یوازې په خبرو نه وي نو د عمل په ژبه یو ځل راته ځواب راکړه که بیا د زړه زما د مینې اواز واورېد لږ تر لږه په دې اړه یو څه فکر وکړه ستا د یادونو کاروان لا هم زما له زړه تېرېږي هر صادق په نوم پیلېږي هر د عادت نوم ختمېږي که اوښ زموږ تر منځه د وطنونو دیوالونه درولي لا هم د هیلو یوه کټ پرانیستې ده ورته لږ نظر وکړه ما د سپرلي له هر ګل سره ستا د راګزیرا تللی خو خزان راغی پارې ولوېدې اوس ته د مې ستړې شوې د باران سات چې پر بام غورځېدل ما پکې ستا د قدمونو نغمه واورېده که د غرونو باد دی زما سلام د روسوي هیله ده چې دا ځل یې بې ځوابه پرېږدې زما د زړه هره درزه ستا د نوم تسبیح ده د راز د کلونو په چوپتیا کې هم بدل نه شو ما د ستورو له روا سره ستا د سترګو تشبیه کړئ خو ستا که مسکا په شان زړه مې بیا ونه لیده که یو ورزش د د زړه په ښار کې یوازیتوب احساس کړ زما د داو دروازه بلا هم پرانیستې وي زه نه د دیلو سری یم نه د نفرت یو انځي دومره وایم چې د مینې ارزښت مه هېروم یم د سیند په څېر روان دی خو ځینې یادونه د برو په شان تل پاتې کېږي که تقدیر دی یو زموږ لارې سره دې کړي دا ځل به خاموشي نه بلکې رښتینې خبرې کو د میخاو لمر چې د غرونو تر شا تناو شي زما هیله بیا هم ستا د راتګي پر راشونډې وي که دې زما د فکر ژبه نه ده لوستي نو لکه له د زړه چوپتیا مې واوره زه به د وفا څراغ کرو وروستی سلګی بل ساتم که څه هم د انتظار شته اوږده وي پرده امیده ده چې ته خوشحاله اوسې که زما عادت نه یې بیا هم دې ژوند له خوښیو ډک وي که یو ورزش د پخوانیو خاطرو کتاب پرانیست زما نوم به پکې لا هم د وفا په رنګ لیکل شوی وي د ژوند د ټولو ښکلې مینه هغه ده چې دوخت په تېرېدو هم خپل رنګ له لاسه ورنه ستا د راتګ په هیله مې ماښامونه روښانه وو اوس د دې تتو څراغونو حال ته نظر وکړه د سپرلی هر ګل ستا د خندا ژباړه ښکارېده نن د خزان له پاړو نه هم لږ عبرت واخله ما باران له داد ستا انځور جوړاوه د دوی رینځو له افقو سره لیک سفر وکړه که د غرونو په څوکو دې زما آواز واورېد د باد له سندرو سره لیک شه فکر وکړه ما دې سپوږمۍ له رغانه ستا د لارې څراغ جوړ کړ ته د تیارو له زړه نه د ربا قدر وکړه د سیند هر سپستا د نوم نغمه زمزمه کوي ته د مستو اوبو ژبه لږ واوره د صحرا هر دانه
خپل خوبونه ستا په سترګو کې کرلي وو ته د هغو چو فصلونو پوښتنه وکړه که مې مسکا دې کله ساده وګګله نن د هغې تر شا په فکر تل د فکر وکړه ما د وفا په لار کې هر څه درته وبایلل ته د دې قربان دی ارزښت له احساس کړه لا هم د زړه په کلي کې ستا لپاره ځای شته خو د رات که تر مخه د خپل زړه نه پوښتنه وکړه که تقدیر بیا زموږ لارې سره یو ځای کړي د خاموشۍ پر ځای د مینې خبرې وکړه زه به در هغه د لاسونه پورته ساتم چې ته د خپل وجدان له هندارې سره مخ شې د ژوند هر پاڼه نیمګړې ښکاري بې له تا ته د نیمګړې کتاب وروستی باب ولیکه د باران بوی د ګل مسکا او د باد سندرې ټولې ستا د یادونو له رنګونو بکې دي ما د ستورو په شمېر شپ په شپ تا یاد کړي ته هم یو ماښام زما د یادونو مل شه که رښتیا مینه یوازې په خبرو نه وي نو د عمل په ژبه یو ځل راته ځواب راکړه که بیا د زړه زما د مینې اواز واورېد لږ تر لږه په دې اړه یو څه فکر وکړه ستا د یادونو کاروان لا هم زما له زړه تېرېږي هر صادق په نوم تلېږي هر دعا د تنوم ختمېږي که اوښ زموږ تر منځه د وطنونو دیوالونه درولي لا هم د هیلو یوه کټ پرانیستې ده ورته لږ نظر وکړه ما د سپرلي له هر ګل سره ستا د راتګ څېره تللی خو خزان راغی پارې ولوېدې اوس ته د مستري شوې د باران سات چې پر بام غورځېدل ما پکې ستا د قدمونو نغمه واورېده که د غرونو باد دی زما سلام دې روسوي هیله ده چې دا ځل مې بې ځوابه پرېږدې زما د زړه هره درزه ستا د نوم تسبیح ده د راز د کلونو په چوپتیا کې هم بدل نه شو ما د ستورو له روا سره ستا د سترګو تشبیه کړئ خو ستا د مسکا په شان زړه مې بیا ونه لیده که یو ورزش دې د زړه په ښار کې یوازیتوب احساس کړه زما د داو دروازه بلا هم پرانیستې وي زه نه د بیلو سري یم نه د نفرت یو انځي دومره وایم چې د مینې ارزښت محروم یم د سیند په څېر روان دي خو ځینې یادونه د برو په شان تل پاتې پاتې کېږي که تقدیر دی یو زموږ لارې سره دې کړي دا ځل به خاموشي نه بلکې رښتینې خبرې کو د میخاو لمر چې د غرونو تر شا تناو شي زما هیله بیا هم ستا د راتګې پر راشونډې وي که دې زما د فکر ژبه نه ده لوستي نو لکه له د زړه چوپتیا مې واوره زه به د وفا څراغ کرو وروستی سلګی بل ساتم که څه هم د انتظار شپه اوږده وي هر دا امید ده چې ته خوشحاله اوسې که زما عادت نه یې بیا هم دې ژوند له خوښیو ډک وي که یو ورزش د د پخوانیو خاطرو کتاب پرانیست زما نوم به پکې لا هم د وفا په رنګ لیکل شوی وي د ژوند تر ټولو ښکلې مینه هغه ده چې دوخت په تېرېدو هم خپل رنګ له لاسه ورنه کړي ستا د راتګ په هیله مې ماښامونه روښانه وو اوس د دې تتو څراغونو حال ته نظر وکړه د سپرلي هر ګل ستا د خندا ژباړه ښکارېده نن د خزان له پاڼو نه هم لږ عبرت واخله ما باران له داد ستا انځور جوړاوه ته دوی رینځو له افقو سره لیک سفر وکړه که د غرونو په څوکو دې زما اواز
فکر وکړه ما دې سپوږ مل روانه ستا د لارې څراغ جوړ کړ ته د تیارو له زړه نه د ربا قدر وکړه د سیند هر سپستا د نوم نغمه زمزمه کوي ته د مستو اوبو ژبه لږ واوره د صحرا هر دانه زما د صبر شاده ده ته د دې اوږده انتظار انداز وکړه ما خپل خوبونه ستا په سترګو کې کرلي وو ته د هغو وچو فصلونو پوښ کتنه وکړه که مې مسکا د کله ساده وګګله نن د هغې تر شا په فکر تل د فکر وکړه ما د وفا په لار کې هر څه درد وبایلل ته د دې قربان دی ارزښت له احساس کړه لا هم د زړه په کلي کې ستا لپاره ځای شته خو د رات که تر مخه د خپل زړه نه پوښتنه وکړه که تقدیر بیا زموږ لارې سره یو ځای کړي د خاموشۍ پر ځای د مینې خبرې وکړه زه به در هغه د دعا لاسونه پورته ساتم چې ته د خپل وجدان له هندارې سره مخ شې د ژوند هره پاڼه نیمګړې ښکاري بې له تا ته د نیمګړي کتاب وروستي باب ولیکل د باران بوی د ګل مسکا او د باد سندري ټولې ستا د یادونو له رنګونو بکې دي ما د ستورو په شمېر شپ په شپ تا یاد کړي ته هم یو ماښام زما د یادونو مل شه که رښتیا مینه یوازې په خبرو نه وي نو د عمل په ژبه یو ځل راته ځواب راکړه که بیا د زړه زما د مینې اواز واورېد لږ تر لږه په دې اړه یو څه فکر وکړه ستا د یادونو کاروان لا هم زما له زړه تېرېږي هر صادق په نوم پیلېږي هر دعا د تنوم ختمېږي که اوښ زموږ تر منځه د وطنونو دیوالونه درولي لا هم د هیلو یوه کټ پرانیستې ده ورته لږ نظر وکړه ما د سپرلي له هر ګل سره ستا د رابطې څېره تللی خو خزان راغی پارې ولوېدې اوس ته د مې ستړې شوې د باران ساعت چې پر بام غورځېدل ما پکې ستا د قدمونو نغمه واورېده که د غرونو باد دی زما سلام دې روسوي هیله ده چې دا ځل یې بې ځوابه پرېږدې زما د زړه هره درزه ستا د نوم تسبیح ده د راز د کلونو په چوپتیا کې هم بدله نه شو ما د ستورو له روا سره ستا د سترګو تشبیه کړئ خو ستا که مسکا په شان زړه مې بیا ونه لیده که یو ورزش دی د زړه په ښار کې یوازیتوب احساس کړ زما د داو دروازه بلا هم پرانیستې وي زه نه د بیلو سري یم نه د نفرت یوازې دومره وایم چې د مینې ارزښت مه هېروم یم د سیند په څېر روان دي خو ځینې یادونه د برو په شان تل پاتې کېږي که تقدیر کې یو زموږ لارې سره دې کړي دا ځل به خاموشي نه بلکې رښتینې خبرې کو د میخاو لمر چې د غرونو تر شا تناو شي زما هیله بیا هم ستا د راتګي پر را شونډې وي که دې زما د فکر ژبه نه ده لوستي نو لکه له د زړه چوپتیا مې واوره زه به د وفا څراغ کرو وروستی سلګی بل ساتم که څه هم د انتظار شپه اوږده وي هر دا امید ده چې ته خوشحاله اوسې که زما عادت نه یې بیا هم دې ژوند له خوښیو ډک وي که یو ورزش د د پخوانیو خاطرو کتاب پرانیست زما نوم به پکې لا هم د وفا په رنګ لیکل شوی وي د ژوند د ټولو